السلام علیکم ملګرو دې سایل دا ویډیو ګورئ دا بیا په سعودي عرب کې پاکستانیانو او افغانانو دوباره جګړه کړې ده او ماغه د اخونزاده چې کم کیسو دا غي په وجه باندې سعودي عرب کې د پاکستانیانو او د افغانانو روغ لانه ده شوی او ماغه یو بل سره جنگ جګړه شروع دي گاډو کې هم یو بل پسې چیزینګ شوی دی مطلب یو بل پسې منډه تړي هم والے شوی گاډو کې او همداسې هم افغانان هم رايوز شي او پاکستانیان هم رايوز شي د اختر په موقع باندې نو یو بل پسې منډه تړي والے شوی دي او داسې قسم سواکی نه ده شوی ګوره پر دې وطن د لاټول پښتانه چې کم دي غریب خلق دي او دای مزدوری له ال دتلی دي او په سوشل میډیا باندې دا سمره خلق هم چې ویډیوز جوړي او پاکستان پسې کنزل کوي یا پاکستان ولا را پسې افغانستان پسې کنزل کوي نو دا صرف هغه خلق چې د دوو ملکونو منځ کې اور لګي او د دوو ملکونو منځ کې پښتنو کې نااتفاقي راولي دا پردی وطن دی ال دای مزدورو له تلی دي ګوره او ال دای په یو بل باندې راخته شوی دي ان کیس کې خدا نه خواسته داسې سغټه د غوښ وغټه جګړه شو خدای نه خواسته داسې پکې سغټ نقصان افغاني ته ورسی یا پاکستانی ته ورسی نو ذمہوار سوک شو ذمہوار هغه کس چې چا دا اور لګولې د ذمہوار به هغه کس وي چې څوک په سوشل میډیا باندې دا غلطي ویډیو جوړي او څوک په سوشل میډیا باندې یو نیگیټیو پیغام ورکړي د افغانستان او د پاکستان مینس کې نه اتفاقی راولي د دوو پښتنو مینس کې نه اتفاقی راولي ګوره یو مسلمان دی بل مسلمان دی یو هم پښتون دی بل هم پښتون دی چې یو کس پکې سم خبره نشي کوله نو مهرباني وکړئ په سوشل میډیا باندې غلطه خبره مکوئ چې د دوو مینس کې چې یو کس ولا روغ نشي کوله نو رانه هم مراولې د دوو فرقونو مینس کې هلته ګوره پر دې وطن دی مزرول تل دي کور کې بچي پریخي دي خزه پریخي دا مور پلاری پریخی دی ال دای مزرول تلی کدی جګړو لتلی دی او کدا غزی پولیس تاسو لپاره دا غزی قانون سومره سخت قانون دی کدی داسې سغټه حادثه او کو پولیس رونی ول دغه بیا سوک ذمہواری او دا سوچ کوم خلک نه کوم خلک بس راځو په سوشل میډیا باندې کیرو وزن لمخامخ موبایل کی دو دانو ګورو چل تم غیله نقصان ورکو او پښتانه هم دا سوچ نه کوي پښتانه خو په غیرت کې راغلی دی افغانستان پښتانه په غیرت کې دی پاکستان پښتانه په غیرت کې دی وای مونږ بدل خلو تل نور وای مونږ بدل خلو د دې کې نقصان دا چاره هم د پښتنو خلکو دا کو سعودي عرب ولا راپاس د د پښتانه پرې سعودي عرب بین کنو څه چل بوشي د نقصان د چا شو د پاکستانیانو شو د پښتنو شو کو او یی چې او سعودي عرب ګورنمنټ کرا پاسو چې تاسو زمو من زمو ملک نه د غره ولې امن خرابوي زمو ملک کې چې کم امن د محبت ته غتا سو خرابوي تاسو جنگ جګړې کوي او موږ تاسو نه منو بین ګرو دی د ټول پښتانه رو لګینو بیا بسې دلته چې پاکستان کې نوکریا نشته افغانستان کې نوکریا نشته دومره بے روزګار خلک بیا سوک دلته پالي دا سوچي سوکم نه کوي دا نه وي چې زمو د خبرو نه زمو د جنگ جګړو نه زمو د کنزلو نه بسونه غټ نقصان د خلکو لپاره سي اغه له هم په کار دي سعودي عرب کې چې څومره هم پښتانه دی لزر ریکویسټ کمپلیټ شي او مشر شي او د ریډواډو فریکانو او مینس کې روغ او کوي دا په ترکمه تاسو یو بل سره جنگ جګړه کوي ترکمه به تاسو یو بل په سعودي عرب کې منډه وخی ترکمه به یو بل پس ګاډي زغلاوي تاسو داسې د یو بل د پلان نه کې دښمنی مو ده خو یو بل افغانستان پس کنزل کړیو پاکستان بس یو بل نه مافي وغړی بس په میډیا باندې راشي ټول کوم نه مافي وغړی خبره ختمه او یو بل د مینی محبت لاس ورکه یو خو پیغام پکار دی تاسو په بل وطن کې تاسو یو داس اگزامپل جوړ کړئ چې خلکو یو د افغانستان او د پاکستان پښتانه به منی ډیر غټ اتفاق دی سبا بل ته خلک سوې د پنجابیان بل ته سوې ال ته پنجابیان هم جون کوي کنه ال ته د دنیا هر ګټ نه خلک راځي بنگلاديش والا پاکستان دی انډیا والا پکې هم وي داس د هر مل خلک پکې وي به زموږ باره کې سوچ کوي بو چې داس سپی خلک راټول دي یار پاکستان خو ځکه ای به وای کنه چې پاکستان ځکه خو پاکستان لغې دهشتګرد وي هم په دې وجه وای چې مونږ په خپل ملک نه بهر هم ملته داس میچ خلکو له شوکو چې بس مونږ وو چې بس مونږ خو یو بدماشان نو پلیز ریکوست در لکم یار روغ او کای راي او زه شي خپل مېس کې کینې دا نه اتفاقی ختمه کوي د مینه محبت په تاسو یو موټه شي چې تاسو له بل سوک نقصان نه درګي نو راسه تاسو په یو بل باندې راخته شي وي نو مې ربانیو کوي د سوکم په سوشل میډیا باندې غلط ویډیو جوړي غلط پیغام ورکړي نو غي هم صبر شي یو خپ پیغام ورکړي چې دوا روغ او کی روغ سر دې هر څومره جګړو کې اخر به روغ سر وي نو یو خپ پیغام ورکړي چې دوا روغ او کی ترکمه به د جنگ جګړې کوي نو امید لرم ویډیو مخ کې شیر کړئ خلق لورسی بس دا ویڈیو کتر ڈیرا زیادہ مانا والسلام.